Hello everyone, welcome to Study Science Smart with Ali. Biology Class 9, Chapter number 1st, Introduction to Biology, Lecture number 3rd or Class number 3, Branches of Biology. پرون منګه انټروډکشن ټو بایولوژي سیکنډ نمبر لیکچر کې دیزه پورې کار مونږ کړو. نن به وایو branches of biology. Okay, so biology branches. د بایولوژي برانچز ولې راغلي دي؟ بایولوژي له برانچز ولې جوړ کړي دي؟ صحیح دی. دا ځکه کنه چې په سٹارټ کې هو بایولوژي صرف ورډز ډیرایوډ شو او لږه ډیره سټډي وه. هغې نه پس ولې بیا ډیویژن وکړو چې ورو سټډي زیاته شوه. بوټني ته راله، زوالوجي ته راله، مارپالوجي ته راله، ډیویژن یې ولګو. هغې نه پس بیا سټډي نور هم زیاته شوه. ډیر زیات ساینټیسټ ورته راله او ډیر زیات خلک ورته راله دي پیډز ته بایولوژي ته او ډیره زیاته سټډي سټارټ شوه، ایډوانسمنټ رالو. نو د هغې نه پس بیا بایولوژي یې برانچز ته ډیوایډ کړه. صحیح شو، بایولوژي یې برانچز جوړ کړه. دا ځکه که نه که چېرې فرض که یو کس د یو هیومن باډي راوالي فرض که او د هیومن باډي کې دننه فرض که هارټ راوالي زړه راوالي او د هغه صرف سټرکچر ګوري. صحیح ده، صرف سټرکچر ګوري، فنکشن یې نه ګوري، نه هیسټري ګوري، نه ډیزیز ګوري، نه نور داسې سټډي ګوري، صرف او صرف سټرکچر یې ګوري. نو چې هغه صرف سټرکچر ګوري نو هغه له پکار دی چې هغه ته یو داسې بک یا یو داسې برانچ میلو شي د بایولوژي چې په هغې کې صرف هغه سټرکچر وګوري، ټایم یې بچ شي او ستړی هم نه شي او ډېره سټډي وکړي او ډېر ډیپ ورپسې لاړ شي، ښه ډېر عرصه پکې ووایي، ډېر عرصه زده کړي په لږ وخت کې. نو د دې دپاره یې برانچز اف بایولوژي جوړ کړ. که چېرې برانچز اف بایولوژي نه نو بیا به د بایولوژي یو بک راغشتو، ښه غټ بک به په هغې کې به د هارټ فنکشن هم کار، د هغه سټرکچر به هم پکې و. صحیح دی چې د څه نه جوړ دی، دغه حساب د هغه هیسټري چې د څنګه دا سټډي راغلی ده، ډیزیز د هغه، کلر د هغه شیپس، د دنیا خبرې به وي پکې ښه ډېرې. نو چې هغه به مارفالوجي سټرکچر ته رسي د دنیا ټیم به ضایع شوي وي، هغه شوق به یې مړاوي شوي وي، ستړي شوي به هم وي. نو د دې هر څه کنوینینس مطلب چې اسانتیا راشي، د دې هر څه نه د بچ کېدو د وجې برانچز اف بایولوژي راله. بل یو برانچ اف بایولوژي کې بیا خلک سټډي کوي، پی ایچ ډي پکې کوي، ښه ډیپ یې وایي. صحیح دی، د دې د وجې برانچز اف بایولوژي راغلي دي. دی دلته وایي چې بایولوژي از ا فاسټ ګروینګ فیلډ اف ساینس. بایولوژي څه دی؟ دا یو فاسټ ګروینګ فیلډ اف ساینس دی. د ساینس یو فاسټ ګروینګ فیلډ دی، تیزۍ سره ترقي کوونکې یو شعبه ده، یو فیلډ دی د ساینس. فاسټ ګروینګ فیلډ ځکه دی که نه چې نن سبا ډېر زیات ډیزیز راغلي دي. صحیح دی، د هغې ډیزیز د پوینټ کولو دپاره چې دا د څه نه لګي، وجې څه دي، نو په هغې ریسرچ کېږي. دا په څه کې کېږي؟ په بایولوژي کې کېږي، د بایولوژي مختلف برانچز کې کېږي. نو دې د وجې دې ته ډېر زیات ساینټسټ هم راله او ډېر زیات خلک هم ورته راله، انټرسټډ دي پکې، کار پکې نه ختمېږي. په هسپتال کې کار، په لیبارټري کې کار، ریسرچز کې کار. نو دا ځکه یو فاسټ ګروینګ فیلډ دی. یو څیز به فاسټ ګروینګ هلې کېږي چې یک ته ډېر خلک راشي، ډېر ساینټسټ ورته راشي، ډېر هوښیار خلک ورته راشي، ډېر انټیلیجنټ والا خلک ورته راشي. نو هغه فیلډ به څه شي؟ هغه به فاسټ ګروینګ شي، تیزۍ سره به په مخ کې روان شي. نو بایولوژي څه دی؟ دا یو فاسټ ګروینګ فیلډ دی د څه؟ د ساینس. د ساینس خو نور هم ډېر فیلډز دي، کیمسټري ده، فزیکس دی، بایولوژي ده. نو د بایولوژي پکې یو فاسټ ګروینګ فیلډ دی د ساینس. اوکې، دیرفور ځکه it is divided into many specialized branches. دا ځکه یې څه کړی دی؟ ډیوایډ کړی دی برانچز ته، into many ډېر زیات specialized خاص برانچز ته ډیوایډ کړی دی. د څه دپاره؟ for better understanding، د ښه پوهې دپاره، and convenience او د اسانتیا دپاره دا یې څه کړي دي؟ برانچز ته ډیوایډ کړي دي. اوکې،
The following are the main branches of biology. لاندې څه دي؟ دا د biology branches دي. نمبر first دی morphology. Morphology کې به موږ څه وایو؟ Morphology is the study of form, shape and structure of organism. د یو ارګانیزم به پکې موږ فارم وایو. فارم او شیپ یو څیز دی. اوکې. اینډ سټرکچر چې مطلب دی د څه نه جوړ دی. صحیح شو که نه؟ فزیکلی موږ څه کوو؟ ټچ کولی شو، لیدی شو، د مایکروسکوپ په ذریعه لیدی شو، په هغه څیز موږ لیدی شو، هغې ته څه وایي؟ سټرکچر وایي. فنکشن موږ نشو لیدی، فنکشن د یو څیز کار ته وایي. صحیح دی. سټرکچر لکه ته داسې ویلی شي چې څنګه هارډویر او سافټویر وي. هارډویر موږ ټچ کولی شو که نه؟ نو هارډویر او سټرکچر یو څیز راځي. صحیح شو؟ نو سټرکچر څه ته وایي؟ چې یو څیز موږ لیدی شو. صحیح ده؟ که هغه په مایکروسکوپ وي او که هغه همداسې وي، خو چې هغه موږ لیدی شو ته څه وایي؟ سټرکچر وایي. دلته د سټرکچر ډیفینیشن هم ورکړی دی، که تاسو وګورئ دې خوا ساینټیفیک انفارمیشن کې. اوکې. ان بایولوجي، په بایولوجي کې سټرکچر څه ته وایي؟ مینس د دې معنی ده any part، هر یو پارټ، حصه of living body یا living organism، د یو living organism یا د یو living body چې هر یو پارټ ته راوالي that can be seen with naked eye، چې هغه لیدی شي په څه؟ په naked eye، په عامه سترګه باندې. موږ ورته داسې ګورو، د عام نظر دې ته naked eye وایي. یا with the help of microscope، یا د مایکروسکوپ په help سره، په مدد سره موږ یو څیز وینو، دې ته څه وایو؟ سټرکچر وایي. صحیح شو؟ سټرکچر کلیر شو؟ مارفالوجي ته چې موږ وګورو، دا کمبینیشن آف ټو ورډز دی. مارفالوجي is the combination of two words. یو مارپ دی، یو لوجی ده. اوکې. مارپ وی شیپ ته او لوجی وی سټډي ته. مارفالوجي څه شو؟ The study of shape of living organism is called morphology. په مارفالوجي کې به موږ څه وایو؟ شیپ به وایو د څه؟ د یو لیوینګ ارګانیزم. د شیپ باره کې به سټډي کوو. صحیح شو؟ نو دې برانچ اف بایولوجي ته دې ته څه وایي؟ مارفالوجي وایي. Morphology is the study of form, shape and structure of living organism. د یو living organism shape، form، shape یو څه شو، and structure of organism. structure چې هغه موږ لیدی شو، مخامخ موږ ته ښکاري، یا د مایکروسکوپ په ذریعه موږ ته ښکاري، هغې ته څه وایي؟ مارفالوجي وایي. بیا نمبر سیکنډ دی انیټمي. انیټمي څه ته وایي؟ انیټمي هم د ټو ورډز نه جوړ دی. انیټمي څه دی؟ د ټو ورډز نه جوړ دی. اوکې. انیټمي یو دی اینا، یو دی ټومي. اوکې. اینا وایي تھرو، د تھرو معنی ده په ذریعه. تھرو په ذریعه. کټینګ، ټومي څه ته وایي؟ کټینګ ته. یا ورته ډایسیکشن یا ډایسیکټینګ هم ورته وایي. صحیح شو؟ انیټمي کمبینیشن دی د ټو ورډز نه. اوکې. یو دی اینا، یو دی ټومي. اینا وایي تھرو، په ذریعه باندې. ټومي کټینګ. د کټینګ په ذریعه باندې چې د یو څیز سټډي مونږ کوو، هغې ته وایي انیټمي. یو څیز مونږ راوړو، فرض که یو باډي ده، فرض که دا هیومن باډي ده. اوکې. دا ابډومین دی. ابډومین وایي څه ته؟ هیټې ته وایي. ابډومین دی. ابډومین وایي هیټې ته. فرض که دا ابډومین دی. صحیح شو؟ په دې مونږ داسې کټ ولګولو، دې نه م دننه څه راوایسته؟ دې نه م دننه سټمک راوویستو. سټمک خو پېژنې که نه؟ معدې ته وایي. سټمک څه ته وایي؟ معدې ته وایي. سټمک مو ترې راواغېستو. اوکې. اوس دا سټمک سټډي کوو مونږ. دا سټمک څه کوو؟ دا مونږ سټډي کوو. دا سټمک مونږ څه کوو؟ دا مونږ سټډي کوو. نو مونږ د څه په ذریعه؟ د کټینګ په ذریعه مونږ یو ارګن سټډي کوو، دې ته وایي انیټمي. دا به مونږ په څه کې وایو؟ په انیټمي کې به وایو. که چېرې مونږ وګورو دلته نو انیټمي وایي چې انیټمي از د سټډي اف انټرنل سټرکچر اف لیوینګ ارګانیزم. د
د یو لیوینګ ارګانیزم ته انټرنل سټرکچر سټډي کې هغې ته څه وایي انیټمي وایي. نو انټرنل سټرکچر به ته کله سټډي کې چې کله ته هغه کټ کې او د هغې نه هغه انټرنل ارګن ته راوباسې بار ته، چې کله هغه ارګن بار ته راوباسې هغې نه پس به سټډي کې که نه. نو د انیټمي خپله معنی دا ده چې انیټمي تھرو په ذریعه باندې ټومي کټینګ د کټینګ په ذریعه باندې چې مونږه د یو سیز سټډي کوو هغې ته څه وایي انیټمي. مطلب اول به ته کټ والی یو سیز به راوباسې هغې نه پس چې بیا ته د هغه ارګن سټډي کې هغې ته څه وایي انیټمي. نو انټرنل ارګن مو راوویستو، سټمک یو انټرنل ارګن مونږ بار ته راوویستو، د هغې مو بیا سټډي کوله، نو دا به مونږ په څه کې وایو په انیټمي کې به وایو. اوکې نمبر 3 دی هسټالوجي. هسټالوجي هم combination of two words دی. so histology یو دی هسټوز او بل دی لوجي. اوکې هسټوز وای ټیشو ته او لوجي چې دی دا خو سټډي ته وای. اوکې د ټیشو باره کې سټډي ته هسټولوجي وای، د ټیشو باره کې سټډي ته هسټولوجي وای. اوس ټیشو څه ته وای؟ دا یو ګروپ اف سیلز دي چې یو ګروپ اف سیلز څه شي رايوځای شي نو هغه څه جوړ کړي ټیشو جوړ کړي. لکه مونږ بون څه دی دا یو ټیشو ده، بون څه دی یو ټیشو ده. مختلف سیلز رايوځای شي او څه جوړ کړي بون جوړ کړي. په بون کې مختلف سیلز دي، پرس کا 4 ټایپس اف سیلز دي پکې یا پکې 5 ټایپس اف سیلز دي. اوکې نو هغه رايوځای شي او هغه یو سټرکچر جوړ کړي. ګوره ا ګروپ اف سیل چې کله کمباین شي یو سټرکچر جوړ شي، دغه سټرکچر ته څه وایي ټیشو وایي. لکه بلډ چې دی د دې اگزامپل دی ټیشو دی، صحیح شو. بون دی، بلډ دی، په بلډ کې مختلف سیلز رايوځای شوي دي او یو سټرکچر یې جوړ کړی دی، صحیح دی. نو دې ته څه وایي ټیشو وایي. نو هسټالوجي کې به موږ څه وایو سټډي به کوو د څه د ټیشو. خو ټیشو به موږ څنګه سټډي کوو دې خو وګوره. It is the study of the composition, structure and function of plant and animal tissue. د animal tissue study به کوو. نو study کې به ته څه ګورې؟ خو ګورې به چې دا composition دا د څه نه جوړ دی. پرس که بون د دې کې کم سیلز دي، اوسټیوسایټس دي، اوسټیوبلاست دي، اوسټیوکلاست دي. اوکې نو composition به ګورې د څه د ټیشو، د هغې سټرکچر به ګورې آیا پرس کا اوول شیپ دی یا سکویر شیپ دی یا ریکټینګل شیپ دی، څنګه شیپ دی د دې ټیشو. نو د ټیشو سټرکچر به پکې ګورو. and functions of plant and animal tissue. او دا هغه ټیشو که هغه پلانټ دی او که انیمل دی دواړو کې ټیشوز وي. ها که هغه پلانټ دی او که انیمل دی، په پلانټ کې هم سیلز رايوځای کېږي او ټیشو جوړوي، او په انیمل کې هم سیلز رايوځای کېږي او ټیشو جوړوي. دې نه مخکې راځي وایو به ښه انشاءالله ډیټیل سره. نو اوس د ټیشو چې ته کمپوزیشن ګورې چې د څه نه جوړ دی، د هغې سټرکچر ګورې څنګه دی او د هغې فنکشن ګورې، کار یې ګورې چې څه کار یې دی د دې ټیشو، صحیح شو. نو دا به موږ په څه کې ګورو؟ دا به په هسټالوجي کې ګورو. اوکې هسټالوجي کلیر شو. بیا دی فیزیالوجي. Physiology deals with the study of function of different parts of organism that and the activities occurring in them. Physiology کې به موږ فنکشن وایو د څه د ډیفرنٹ پارټس اف ارګانیزم. د یو ارګانیزم چې یو پارټس ته راوالي او د هغې ته فنکشن صرف ګورې، نو فنکشن به په څه کې ګورې؟ په فیزیالوجي کې به ګورې. اوکې په فیزیالوجي کې به ګورې. په مارفالوجي کې به موږ څه ګورو؟ سټرکچر ګورو، شیپ به ګورو. په فیزیالوجي کې به څه ګورو؟ فنکشن ګورو. لکه هلته تاسو لما اگزامپل د هارټ درکو، هارټ شیپ صرف ګوري یو کس. اوکې دلته فیزیالوجي کې څه ګوري؟ فنکشن به ګوري، صرف او صرف فنکشن به ګوري. فیزیالوجي کې به څه ګوري؟ صرف او صرف فنکشن به ګوري. فنکشن اف ډیفرنٹ پارټ اف ارګانیزم. یو ارګانیزم دغه مختلف پارټس دي که نه، مختلف حصې دي. برین دی پکې، آی ده پکې، ایر دی پکې، نوز دی پکې. نو د دې هر یو ارګن خپل خپل فنکشن دی. د نوز ځان له فنکشن دی، د ایر د آیز ځان له فنکشن دی، کارونه دي. نو دغه مختلف ارګنز مختلف کارونه دي او دغه کارونه ته سټډي کې د دغه ارګن چې کوم کارونه دي هغه سټډي کې
هغه اکټیویټیز کارنګ اندم او مطلب یو ارګن دی پرس کا ایر دی او هغه کې کم کارونه کیږي هغه کارونه ته سټډي کې دا پس کې وي په فزیولوژي کې وي. اوکې د نن لپاره دا ډیر دی څلور برانچز ان شاء الله سبا نه به امبریولوژي وایو. Thank you so much.